تا د قرآن در جاهلا تو قرآن په ویله باندې نه پیاوي وکړ جرم کړه دا اوس کوم د ټول مدرسې جان مشهورتیا دي پاره چې زه مشهور سو ما فال ورز جاسي ما ویر څه کوم دا زیات ما خلق شو پیژني دغه دنیا پر غول خوري مدرسو سے قال رسول صلی الله علیه وسلم پڑھاو کیږي قرآن پڑھاو کیږي حدیث پڑھاو کیږي توای مدرسې د بنس او کسته سزا ورکا چې کوم کس جرم کړای دا مردا وایو چې حق ته حق وایو حق پیژنو تو که پلار دی چې په غلطه لارې باندې غلط وتیا یا کته پوری چې په غلطه لارې باندې غلط وتیا یا کته خپلوانی چې په غلطه لارې باندې غلط وتوایا دار صرف الله نه ده دارې به صرف الله نه ها دې دنیا سے بلچانه ډار نستا مرګ یا وردا مړې به خامخا خو کو چا مړ کړه خپل مرسله بس یا ور مرګ دا مولا پاک فرمائے شوق دی دنیا ترجیح ورکے دی دنیا پر غل خوری دی دنیا پر حرام کے رشوت کے ڈاکے کے قتلون کے ظلم کے زیادتوب کے دی دنیا لالچ پارا آخرت ویر کڑائے دا اللہ پاک فرمائی لا يخفف عنهم العذاب باس خلقو نبکل عذاب حلقہ نسی دو با ہمیشہ دے پارا جہنم چی ہمیشہ دے پارا با شکم دا دو پو عذاب سے مبتلائی عزتمند مسلمانان ورنو اللہ کریم دے ملتا حق ولی توفیق اور نصیب کی بار بار دا خبروں کو مرد پر معیار حدود چکم دی دا قرآن و حدیث تا شریعت تا چ قرآن و حدیث نا ہٹ کر چوک کا دم دی